دا زما خاوند دی او دا بل می لیور دی تا دوان رونه دی اما دا خاوند نوم نزار احمد دی دا لیور نوم می عبدالصمد دی دا پلار نوم می عبید الله جی دی دا سوات نراغلی اما دا دیر پارا زما را خاوند از لیور دی لیور دی من لس خبر را کرده لیشی دی دوره تلو شو 2009 کی نیولی دی په 2009 کې نیولې دي او د دې ساته پور موږ هغه نه 2009 کې په روجي په میاشت کې د اختر په شپه تبری باندې د سوات تبری باندې نه او زما په کور کې واړه واړه د بچی مې دي پاخې مې دغه نه جوړه ده بیمار ده سر مې نه جوړه ده بیمار ده هغه د دې ځکه د راتلو دغه نه شي لرلې بماری خان په دیاړی کولا او دې لیور به مهینې وای دا الله درزه لپاره موږ له خامخایي دا هغو ملاقات او دا هغو رهایي راپېل کړو.